يا را مسافر دا چیته لاړی؟ وای تا خو صبر داسې زوړ وکړه مخ نیولی دی. شکیله، زه به تا ووژنم، زه به تا کلار وکړم، زه به تا مړ کړم، زه به تا سره هغه کار وکړم چې په دې ټیکټوک کې چا کړی نه وي. چا سره والے چا کړه نه یا سی چا کړه نه زه به تا سره هغه عمل وکړم چې د نه کولو وي. ما تا اخو زما کلیوال دی، خدای دې غر کنه، کاغه خو څه د بل ملک بل ځای نه دی. سلام کا سلام ګلو، خدای غر کا ورکو ته ملاوي. چالور ګلو نه ولې زړګا چالور بنا لا لا گایس، ګلو نه ګلو نه پورا کړئ. دوه نور دوه نور دوه نور دوه نور مانا نه زړګو دوه کسان نور نوي کسان ګلو نه دوه ګلو نه یو کس بل ګلو لې یو ګل غار چې تریخ دی یو ګل ته وخه دا سې تریخ نه ټیپر دی دا دا خدا چار مرچا کہہ دے خدا دے خکا بیا او کہہ دے دا تریخ تے چی شے تریخ تے پان دی شمشا تینکی مننا او خدا مرچا دا خدا چار مرچا کہہ دے نا نا دری مرچا کی میرے تیاد کڑی والا پنشمنٹ دا تا نکو مسکور دیرا لے پنشمنٹ دا تزم نکو دری میره ته یاد کړی دری دری نه کله ډیر نه شم کوم د دومره تاریخ ته انسان ته کولما بار لو بس څه خبر یې کولما بار رو بس کې جفتی بار رو بس یغه سس ما کار نشته بڑا سم شکان یار نو بیا ته څه پرشمن نه کوم څه په خبره یو کم مخره خبره ختمه زه ډیر نشم ما څه مرچ کی دلته نشته مالا په ټول د دې ز پنشمنت راغی هغه بیا سما کار دې سا نه دا دا زمانم نه څه وکم تا ته ما ګوره څو پیر دا ښه ده چې ما څوک روغور اغوښتی نه دا ګپټر که نه والله چې تا ته ښه پته ده ما څنګه ګپټران دي ګپټران نه ورونه مې دي بلکې دوړې به نه پاڅو یو پنیشمنت ما تا ته ونه کو دا پنیشمنت ته مکو صحیح نه بدل په بدل او بیا په بیا پنیشمنت نه کومه تا ګوره تا ته ما وویل چې ودرېږه تا وویل زه د ودرېدو کومه تا وویل چې زه د کېناستو کومه تا وویل چې زه دا کومه دا کوم او بیا دې نه خبره خبره دا هغه مې چې تا خټبټا ته لایب شیر کوم په ایمان د پسراوله مې اول ورځ خو دې د خرپټا دمه واخر ته پرېدي خو د لایب نه موتلې و تقدیري زما په خلاف نه کوي واټساپ وته وکړه مرای والا په پنځو سیکنډ بیا به ودرېږي میچ او د دې میچ بدل په بدل خلاص شو ښه اوس دې بل میچ کې پنیشمنت دی نه که اوس مې راوستو واټساپ مې وته وکړو بیا به دا غوږونه نیسي شرط مله کو ګوره شرط کې زه ډېر تکړه یم ما ټول شرطونه ګټلې غر کښې څټتې ما ته هم بیا به ګوره بیا نه ودرېږي ګنې بیا بیا راځي په پلې به تا ته کوي خو بیا به تا ته وایي معافي ما پیکا نه زه چې داسې شرط وتړم هغه چې لاړ شي بیا ته باندې پنیشمنت کوم شکیلا چی شي څه وکړم ستا دپاره خو مړې ظالمې زه حلال کړی مه یم رښتیا چرګې وړی که نه زه چې تا ته ګورم والله زموږ کلي کښې یوه جینۍ ده یتیمه ده ما ته ښه را یاده شي په ایمان دومره بیا کاته دي غلطې خبرې مه کو نو خو هغې ته چې وګورم والله ته را یاده شي صبر وکړه زما مایل کښې چارج راوله ټولو ته سلام ده د دې سې ښکاري که نه شکیلا لکه سمه کونډه ښځه زو
زه خو کونډه ښځه یم که کونډ سړی یم، یو خبره ده، هسې نه هم کونډ دی. شکیله مړه، بس لاړ شه کور ته. کور کې چی شی کوم اوس؟ ما دغه تره له جینۍ وګوره چې زه در رښتیا پاکستان کې خو هسې نه اعلان شوی وي، دوه دوه ودونه به کوئ څنګه؟ جینۍ به اوس ما درک کې رانشي. پاکستان کې خو هغه مزې لاړې چې خلکو به وکول، اوس په دوه گزاره کوئ خلکو؟ تاسو ډېر خوند میندلی. هغه و چې دوه خو به لازم کوئ، کاته کوئ هم ده ته اجازات دی. قانون کې دوه دي، قانون کې خو دوه دي، او نور چې ته لاس کیم لکه اجازه ته خوشحالیږي به پیسې هم درکوي. دوه لازمي کوي، دوه کسان ګلونه، درې کسان ګلونه ول اول سر کې نه ده. دوه لازمي دي چې دوه دي وکړه کنه، بیا چې باقي واته واتونه کوي نو بیا هغه ولا ځای کور ځمکه هر څه. زه خو به لکه شکیله دویم وم. اله یار، دوه ګلونه نور، دوه ګلونه نور. ته به څنګه دویم کې؟ ولې ته سړی که څه؟ نه، لکه زه به د چا دویمه هم دا مې وي خزی اول نه کېږم، دویمه کېږم. مشکل ده چې ما سنگل پیدا شه، بس زه سره واده نه کوم. دوه لکه روپۍ جرمانه ده ډکه بیګ. دوه لکه جرمانه نه، نه دوه ده کدرې لکه اول زه نه ده دغه کېږم، ښځه کېږم، دویمه به کېږم. دویمه ښځه چې شوی ښه، ته څه وایې چې بله په کونې کې به لاته ووایې ما واخلي؟ ها ولات ورکوټه سر دې دی، خو د دې ښځو سر کې څنګه داسې دماغ را په ایمان؟ مطلب دا ده چې هغه لغته کې ته به یوه ښځه هم پاتې شي، هر څه به ستا په نامې هم شي. کیا بات ہے تیرا یار، خبر هم نه دی ته نامې. ګوره اوس چې اول زه هم کله یو کونج ته کېږه، بله بل کونج ته کېږه. دا څوک ده چې دا تا ته ښودنه کوي؟ خدای خو دې دې سټه وار ته چې دا ما لایق ته نه پرېږدي. دا چې ما له پاټک راکي پته نه شته څوک کم پاټک دا تا ته څوک ګړي؟ ما سره مې داسې هغه ستاسو کلي کې دوه جنکۍ څه وي، هغه اوس مونږ کره راغلي دي. وایي د شکیل نمبر راکي. وا وا ورکه والا کر شکیله مړه، زه تا نه خفه شوم یاره. بس ولې تا ما ته پنیشمنټ کړي؟ ها زما پنیشمنټ سین وی وړو کنه؟ زما دا گفتر تا ته سره اخسي گفتر نه کاری کچ. ګوره تا ما سره څومره بدې بدې پنیشمنټ دې راکي، په ما دې مرچکې وخوړ، اوس مې هم خوله کم. او لا اله الا الله، کدا والله د چا ښځه شوه مور به په دویمه ورځې شړلي دي، پوه شو؟ خبره اور، زه تا ته اوس خبره کوم، قسم در ته خورم صحیح ده چې دې کې به دروغ نه. ګوره زما الحمدلله خړې ځمکه ده، یو دېر جربه ده، دېر جربه. بیا مې ګاډي دي، دوه درې ګاډي دي، غټ ګاډي، واړه ګاډي نه اله، واړه کورکوټه مې سوزا کېشتا سره. اوس ته ماته ووایه چې چېرته به ماله جینۍ میلاو شي که نه؟ زه خو غرق شوم والله، لس کاله مې د سعودیا کې وشو. تا خو کړي دي دا شل بچي کم ځینې راغله؟ کم شل بچي د خدای نیکبخت، ما په کور کې ټیم نه دی تیر کړی، بچي د کم ځای نه راغل. شکیله داسې چل دی که نه چې زه به لږه درنه ورشمه؟ چېرته؟ کور ته؟ کور کې خو ناست؟ کور ته نه، لکه زه به لږه لاړه شم، چوکر به ولګوم.